هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وقاسمهما أو قسم وارتوخلوا إني لكما لمن الناصحين. يقينا زتا سدوان تا خامخا نسيت كون كون يما إما ابن كثير وإبليس قسم وخلو آدم عليه السلام الدوكة قول نقول الدوكة قول نيجي كي تري مؤمن تجينا لا نمو يا بس دادا زلان رمشي يعني إبليس وطوي زمان يبقى لا قسم جدا نسيحتك آدم عليه السلام جدا لا نمو يبقى دروغ نمو هذا مؤمن ده حال ذكر رسول الله بحديث كويج سوق ده لا نم تستوالي كنا نغم دروغ جن كوي إلا ده شو سلبه دروغ مشهوري من سبب والعياذ بالله تبغى تقول لا قسمونه خوري ده بدروغ وين إلا كزرة ده لا نم لم تي دروغ وين مؤمن شيء ده لا نم ووري بس أخو تب كده بتو تمي جرا سلبه دروغ وين وده لا ده ينوم لهذا بوكي خیو خواه که سلیه چی پا دروغ و مشهوری لکه یونیم سلیه مشهور دی چی دی پا دروغ و قسمون و خوری و دا اللہ نم استعمالی هندی سلیه بانی که سلیه یقین ونکی دا جدا مسئله فدلاهما بغرور بس را کجی کرل دوانا پا دوکی سرا فلما ذاق الشجرا نو هر کل چی وسکل آغ دوانو ونا بدت لهما أخكار شدوانو تا سوآتهما عورد غدوانو وطفقا أو شروش يخصفان عليهما من ورق الجنة تيوزي كولي بزانو نبسي دبانو دجنتنا تي سنگ دي دغوانا اخوالا عورد خكارشو ایک دمي دوی شروع کرده دوونی دوونونه نپانی راشی کولی اخبار عورتونه بیپتاون. دیزی که بله مساله غدا فایده چی دا حیا او شرم دا پا فطرت کی پروتی. لکه دیزی کیو گره آدم علیه السلام تو خلادی سه حکم نداشته نبی بی حوات دا پرده و دغدغه سه حکم شده نداشته خوچی سنگ دا غوی عورت کارشو اغوی ورود انگل بس دوونی نه اپانی را شکول اخبال عورتی پتھو دلیل لے پا دیبانی چی پا فطرت کیا و پا صحیح عقل کی دن دا پڑھ دا پرت دا دا فطرت موافق کارد خوچی لیو سڑی فطرت دا زنا وروشی و گڑ وڑشی اگر بیدا نمانی وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَوَوَازُكُ دِدْوَانُ تَارَبْ دَدُوِي أَلَمْ أَنَّهَكُمَا أَيَنَّوَي مَنَكَرِ مَا تَاسُ عَنْ تِلْكُمَ الشَّجَرَا لَدَغِي وَنِنَا وَأَقُلْ لَكُمَا أَوْ نَوِّي لِمَا تَاسُتَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌ مُبِينٌ يقينا شيطان ستاسوخ كار دشمن دي قالوا يا غدوانو ربنا يرما زمنگا ظلمنا أنفسنا منگا ظلم کرده دي بخبر زانو نباني وإن لم تغفر لنا أو كبخانا ونكرتا منتا وترحمنا ورحم دي ونكوب منگا لنكونن من الخاسرين نخام خام بشود توانیانونا دا مسئلہ پر سورہ بقرہ کی منگی ذکر کردے وا چی دا خبر کمزوری دی چی آگا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نم وسیلہ کو بلکہ دا اللہ وی چی آگو دیسی ہوئے بس دا خبر وا چی اللہ دیدی دا سبی پاگوی بانی رحمو کو علماء وی پا آدم علیہ السلام کی پینزی صفتون پیدا شو اللہ پر رحمو کو او پا ابلیس کی پینزی صفتون پیدا شو اللہ وشارو اولنی صفت پا آدم علیہ السلام کی دو جن اخبری خطای قراری اوکو دو ایم پاگی بانی بخیمان شو در ایم خبر زانی ملامت اکو سلورم دا اللہ تا رجوع کرا فورنی توبویستا پیزم دا اللہ دا رحمتنا ناومید نشو جدی دلہ سپا اللہ رحم اوکو ابلیس کی پینزی عیبول پیدا شیو دا اخبری گناہ اقراری نکو چاو زمان خطا شیو دا گناہ شیو پاگی بانی بخیمانم نو خوشحالو خپل نفسی ملامت نکو
پلبن اعتراضونه شروع کړو په کرله جلته رجوع کړو د اعتراض شروع کړو او توبه ونويسته او د الله د رحمت نه امید شو نو دغه د شیطان ابلیس حل شو او د بیا د ادم علیه السلام حل شو چې الله برحم وکړو قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ويلا كل شيء باستنسوا بدا بازو دبارا دشمناني يعني زيد اسمك توس كل شيء ده بيريانو ده شيطانانو ده انسانانو بيو بلسر سرواني دشمني برواني يا مطلب داري چه انسانان بده يو بلسر دشمني كي ولكم في الارض مستقر او استاسو ده بارا بزمك كي زيد و سيدو ده ومتاع نلاحين او فايدي دي تيوتر يو اخبوري قالوا يلا فيها تحيون بدي اسمك كي بجون تيروي وفيها تموتون او بدي كي باملكي جاي ومنها تخرجون او دا دين بارا ويستلكي جاي دا اسمك بدي باني زمان جون دي بدي كي مرق دي دين بدوين بربيا رباسي دي الله اکبر دا انسان دا خپل اصل سره ملوشي او دا زمون اصل دی عجیب جوړی دی انسان عجیبا انسان وته حیران شي چې په دې بدن کې سایی غټ غټ خبرې کوي د الله نه مني د الله د پیغمبر نه مني نصیحت نه قبلی او چې دې جسم نه رساو زی باز ته وته حیران شي چې دا غړی دی چې غټ غټ وی او زبردا حکم زبردا حکم سمود بعد ورشه او دغه قبر کولو کا نو ته به دا فرق ومنه کی چې په دې خاورو کې د پلانې خاورو ګورې کومې ونه یو خو د مقبرې خپل خاورو ده کنه یو هغه خاورو ده چې دې به کې خاورې شو نو ته به فرق ومنه کی چې د پلانې خاورو ګورې کوم ځای کې ده الله اکبر زموږ د مشران چې کوم خاورې شي دا غوي خاورو څوک معلومول شي زمکه سره قشن شي نو بدی زمکه کی زمنګ جون دی بیا بدی کی مرګ دی بیا دین را پاسې دی الله سبحانه تعالی هغه ورځ بم باندې خصوصي رحم کی کله چې دی خاور لزو او ما دې مرګ ورو ته مخکې دا خبره ذکر کړم ما په یوزي کې په انټرنیټ باندې دا دعا لري دلې ډېر زما خو خشي و وی الله په دې خاور باندې رحم کی کله چې دا خاور سره ملاوي یعنی په دې خاورو د انسان په دې رحمو کې کله چې هغه خاورو یعنی قبر هغه خاورو لبسي ځمکه خاورو نو خاورو به د خاورو سره ملاوي شي غر سره لاړ شي ختم شي الله سبحانه وتعالی دې هغه ورځ موږ باندې خصوصي رحم وکړي یا بني آدم اے اولاد آدم علیه السلام قد أنزلنا عليكم لباسا يقينا عليك لدي منغتا ستا لباس يواري سوآتكم وريشا چه پتی عورتنا استاسو جامد دول جامو کی دا فائدی ری عورت پیم پتتے او بل سی شده دول لے دا بیدین خلق قمقلان دی نپوی اسی انسان چه لباس لری کی د جمیل لري کلام بي غسل کوي څومره ناشنا ښکاري ښکلی ښکاري هېڅ یعنی انسان وایي چې داسې زه ناشنا یم خو چې کله دا لباس واچي دا کپړې واچي عیبونه یې پټ شي عورت یې پټ شي سم ښایسته ښکاري دا څومره اوچت نعمت دی دا لباس نو په لباس کې دوه فائدې عورت پې پټ دی او بل څه شی دی ډول ولباس التقوى او جامد تقوى ذلك خير ده ديران وردا الله دعام لباس خبرك ولا بيود التقوى خبر بيقول لك تيرنك اصل لباس خو تقوى ده چا غد بكي وا عورت بدي پټي لباس التقوى چې بكي وا کنه به بدي عورتهم پټي او به بدي دار مي ورسه لباس التقوى نو مطلب دلته معنوي لباس شو معنوي چې ښکاري نه تقوا خو په زړه کې دننه ده دغه شان په دې کې دا فایده شوه چې هغه لباس استعمالول په کار دي چې هغه د تقوا سره مناسب وي
خکلے لباس لنڈ تنگ نرے چا عورت پکی خکاری دی قسم لباسون نزان ساتل پکار دی که زنانه دی او که سڑی دی زنانه اولا نیدی پکار دی اللہ نیر پکار دی دی زنانه اولا چی کمی دا تنگی تنگی کپڑی چی او دا نرے کپڑی چی دی دا اللہ نیر پکار دی او آغا سڑو تا اللہ یر پکار دی اگوی تا مگ دا نصیت کو جی را لنڈی تنگی انتا کی جامعی چیو عورتون اخکاری پا بد حل بانی گرزی سڑو تا کتیم نشی کلنا کرد اخکولی دی تقوالی باس استعمال ہوئی دی تقوالی باس آگا دی انسان پا کی حیانا اخکاری نا دیر غٹی کولاوی جامعیم نا چستا دی بدن سر برابری نا بتا بانی تنگی نا غٹی اخکولی لباسی کولاو لباسی در تقوی لباس دی درشان در پین شرط او در نور دیسی لباس استعمال اول چی اغز همون دی قوم لباس ندی داغی پر خود خوره دی ایلا دی چی سڑه مجبورش اگر سڑه وزی کار کئی اگو پی لازم کڑی چی تب لازم در لباس استعماله نبیا استعمال اولی جایز دی خو پا شرط دی چی پینٹ با کولاوی او شرط بسی اب اوگ دی شرط با اوگ دی دا شرط چی اوگ دی پا دی پینٹی راولی نبیا پا دی که دی انسان اگر دوبور او قبول اگر دوانا پتش او رسی دی با دی خبر کنه چی پینٹ اوگ دی کولاوی بیا باقی لپاس شرط چی دی لک کولاوی او دا شرط با دی پینٹ لپاس را وستی نچی باقی لپاس را وستی نی دی با پتی او چی زورتی نہیں اسو کی دن غواری نہ پدغ لباس بانی سکی سبحان اللہ یعنی زمان کا معاشرت دے درجی تو رسی رچی سوک پکی زن خوک غواری چی یعنی زن سوکی اما نہ دے پدغ شیعہ چی کم شیع دا پینٹ با چی یعنی دا دیر پا زن سوکی اما اللہ سعوتا رہی پا امبائی رحموں کی دا خپل لباس دا خپل دین دا خپل منهج دا خپل قرآن دا خپل حدیث دا خپل حیاء دا خپل شرم دا خپل غیرت دا مضبوط رہونی سی گولا دا زمانہ دا فتنہ و زمانہ دا طول دنیا دا مسلمانانو بمقابلہ کی دا او پا دی کوشش دی چیزا ما استاد لسن دا دین لارش چرت دا دین گولا تانا لارنش خپلو بچو لخکل تربیت ورکی اگو تو ہوئے بچی دا حیاء لباس استعمال ہوئے اکثر دا بعض ملگری دی ما شمانانو تا ما شمانان جنکی اگوی تا دیسی لگل گن تاکی لباس آچے وی دا جنکی دی وڑی دی اس خبرنا وہ سید وڑی دی وہ پا کم لباس بانی چی دا ما شمانانی اوڑو کوال تیر کی بیچی لوی شم دغ لباس گواری نکا پا اوڑو کوال کی تا اگوی تا ہوئے چی بچی اخکول لباس چوا وڑا گن تاکی لو پتھا دا اگوی پا دی غال بانی اسی پرتی ندا چی لوئی شی بیا عمر بر لدی پر سر بانی لو پتاو سادر پوری دیگی چی پوڑو کوالی کامیشہ دی پر سر بانی وان ندی چی لباس دوڑو کوالی نما شمانانو تا خواب پکار دی چی سبال آگوی بیا لوئی شو دقی لباس استعمالی اللہ سبحانه وتعالی زمانگ دا بچو حفاظتو کی ذالک من آیات اللہ داد نعمتنو دالان دی لعلهم یذکرون ندی دا پارا چی دوی نسیت و اخلی یا بنی آدم اے اولاد آدم علیہ السلام لا یفتننکم الشیطان گمراہ دینکی تانسل رشیطان کما اخرج ابویکم من الجنہ لکا چراوی استلی دی مورا و پلارستا سود جنتنا ینزیو عنہما لباسہما ویستی دی داغوی نجاما داغوی لیوریہما سوآتیما دا دید پارچی و خیغوی تعورتنا داغوی انہو یراکم ہوا و قبیلو یقیننا غینی تاسلرا او داغا قبیلا من حیث لا ترونہم داغ زین چی نینی تاسو وغوی سوک شیطان پیرے پاسل شکل کی نری دیکھی
انه يراكم هو وقبيله اغاو دغ قبيله تسيني من حيث لا ترونهم جتا سيني شيلي ده هم پیرے کے شکل بدل کی زناور پر شکل کے بل انسان پر شکل کے بے لی دیش خوب خپل اصلی شکل کی پیرے نلی دے کی ان جعلنا الشياطين اولياء للذين لا يؤمنون يقينا من غير زولد شيطانا دوستان دا كسانو چی ما نرولی واذا فعلوا فاحشا او كن چوكي او كار د فحاشي مشركان فحاشي كار سو لغل به طواف کو دا کار به کو لغل طواف به کو دا شان نور گونهونه بکیمو نلو کله چوی د فحاشي سکارو کی او ته منه کی چوی دا کار خوستا غلط ته قالوا يا غوي وجدنا عليها آباءنا مندري دي منغ بدي باندي بلاران خبل والله أمرنا بها أو الله حكم كرده من تبدي باني دمر زالمان فالله بني دروب قلت ورتوايا إن الله لا يأمر بالفحشاء يقينا لا حكمنا كيف بدكاري سرا أتقولون على الله ما لا تعلمون أي واي تاسو بلا بان ديغنسا چي تاسو بنا بويغي قلت ورتوايا أمر ربي بالقسط حكم كرده رب زما بإنساف سرا وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد او برابر کئی مخنخ بالخواتا دهر مسجد ودعوه مخلصین له الدین او دعاگان غواری داغنا خالص کون کی اغلا دبلنی کما بداکم تعودون لکا سنگین چی اول پیدا کری دا سبا تاسو دوباره واپس کئی لکا سنگین چی اول پیدا کری وی نو دغه شان بل الله سبحانه وتعالى بیا د قبرون نه راپاسي فريقا هدا یو ډلې ته هدایت کړی دی وفريقا حق عليهم الضلاله او بل ډله ثابته شوې ده په هغوی باندې ګمراهي انهم اتخذوا الشياطين اولياء من دون الله يقينا دوی نیولی دی شیطانان دوستان سوا دلانا ویحسبون انهم مهتدون او گمان که دوی چی بیشک دوی هدایت والدی مشرکانو با لغر تواف کو یو عیب خوب بگی دو بل عیب بگی دو چی یعنی کلا کلا با بعض اوقات که بزن بانی دا غوله و دا غوخه و دا با منکڑا و دی بوتا زن دیر اوچت خکاری دو جنده مونگ دیر خکارو کو اللہ با دوانو کارونو بانی رد کئی یا بنی آدم اے دادم بچو خذو زینتکم عند کل مسجد و نیسی دول خپل پنزدار جمعت مسجد دا سجدی زیتا وی او دی مسجد تا مسجد اون پا دیوی زکر جی سجده بکی لگو لیکی او داد دی سجده فضیلت تی دی سجده فضیلت تی چی دی غزی تا نوم ورکڑی شو دی مسجد یعنی سجده نغسته شو پا دیزی که اللہوی چی کم زکیم تا سجده لگوی نو دول کوی پا خکولی لباس که اللہ سعو تلتا ودری نو دې کې دا فائدہ شو چې کلم تاسو مونږ او داس کوي نو په خولي لباس کې په خولي شکل کې چې ته پی راځي او به دا شکل کې زه بهر ته وځم د غټو خلکو سره ملاو شم نو په دې کې ملاوي دی شم دا بس عربو کې دا دته دلته چې دا شپې چې کوم لباسي دا د کېدو په یوه منځ درځي بیا ورته ته ووایه زه
کمپنی ته ځو یا مثال کې یو مالدار سړی راغلی دی شي په دغه کپڑے کې بلیر شي خدې بازو کې دا بنگاریان رونه چیرې د انډینو دوی کې دا عادت چې کار لزی خاغه پینشنټ به چولې د مرینه به ځان نیولې غپړې ما چولې ټای او چې به منځ راځي لنګ به چولې په بدحل به یو ټول بخکاری زمونږ پښتانه بیا په دې مسله کې کمزوري دي سید جغول لباس برابر خو سخاوند کې لباس به چولې سخابین به تخیږي په خو کې به سره ودرې دی نشي نو بس زمونږ بیرونو کې دا مرشتي چې د صفائی خیال نه ساتي د الله کور ته چې راځي صفا ستره راځه لکه ته چې کیلي ته ځي په چوټۍ باندې نو ځان څنګه ساتي څنګه خوشبو لګوي ولې ځکه دا مخامخ خلکو ستا سره قدر دی چېرته به دا اوچت خلک دوی سره به زه میلاویږم ډېر وخت بعد ځمه زما سره مینه محبت نو چې الله خواله راځي نو هم ځان سنبالوه ځکه سلف زموږ د دین مشران چې کوم دي دا وی په سیرتونو کې دا خبرې زی په زیرا غري چې کله به منځ ته ودریدو خوشبو به لګولا منځ ته چې ودریدو ګیره به برابر کړه منځ ته چې ودریدو ویخته به برابر کړو خپل کپړو ته به وکړو کس دا مغ به لګیدل به بدلی کړي ولی وی الله ته مخامخ ودری الله ته چې مخامخ ودری نو خپل لباس کې ودری بل مسله ته هم چې دې چې کله چې هر د سجدي زی نه کې وسړي د شپې ولاړی په تور تیارې کې خپل کور کې دننه په تور تیارې کې بخپل کور کې دننه او د شپې تهجد کوي نو آیا دې په دغه بنین کې موږ کولای شي ها ولي دا ډول چې کوم دی د الله لپاره د خلکو لپاره خونه لري یعنی د جمعه لپاره خونه لري چې ته جمعه ته روانې یې ځان صفاکه او خوشبو استعمال کنه ته الله ته ودرېږې د دې لپاره دا خبره ده دا خبره ده الله سبحانه وتعالى لپاره نو چې شپې ولاړې په تور تیارې کې یک یوازې نبی هم چې له خخکول لباس به استعمالې خوشبو به استعمالې او په دې شکل کې الله سبحانه وتعالى ته ودرېږي چې ته په راځي چې او زه په دې شکل کې بهرو د خلکو سره ملاقاتونه کوم او سره به خخ کړي وکلو واشربوا ولا تسرفوا او خوره اوس کې او اسراف مکوي إنه لا يحب المسرفين يقينا لا من كي إسراف كون كسراب قلت ورتوايا من حرم زينة الله شحرم كريد دول دالا التي أخرج لعبادي أغنشرا ويستليد دخبلو بندقان دبارا والطيبات من الرزق او پانک سیزونه د رزق نه په ځان باندې مغوی با سیزونه حرامول الله برد وکړو چې دا پاک سیزونه چا حرام کړی دي قل تورته وایا هي للذین آمنوا فی الحیاة الدنیا دا د پاره د کسانو دي چې ایمان یې راوړی دی په ژوند دنیاوي کې خالصة يوم القيامة خاص بيدوي لنا بورز دا قيامت كي پا دنیا کے اسر کافران ام شرک تی نو مزیدار رزق من گئیم خرو او کافران ام خوڑیش خو خالصة يوم القيامة دا قيامت پورز بے خالص تا مؤمنان اسر ای کافران تبنا پا نصیب کی كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون دغشان فتفصيل سنة بيان من غايتنا دفار دا قوم چبوي وصلى الله سبحانه وتعالى آغا أعمال بياني چاق بنيادي محرمات تي گناونا دي الله حرام كري قلت ورتوايا إنما حرم ربي الفواحش یقینا حرام کړی دی رب زما به حیا کارونا ما ظهر منا وما بطن شیخ کار دی دا غینا و غا چی پڑتی والاثم و هرا گنا فواحش دا دینا مراد آغا لوی گناون دی چی آغا دا عورت سر تعلق ساتی او دا اثم نمراد
د دین علاوه چې کوم ګناونه دي نو الله دا ټول ګناونه حرام کړی. والبغي بغير الحق او ظلم بنا حق سرا وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا او داچی شرکو کی تاسو د الله سره یا او داچی شریک کی تاسو د الله سره غسا چې نه در لګل الله باغی باندې دلیل وان تقولوا علی الله ما لا تعلمون او داچی جوړ کی په الله باندې غسا چې تاسو بنه بوئیږي ولکل امه نجل او ده هر امت ده پارا یو نیت ده فیذا جا آجلهم نکل چراشی نیت ده وی یعنی هر قوم ده هر زمانی و سیدون که ده پارا ده مرگ و ده تبایی یو نیت ده ده عذاب بوتن پر اخبر نیت ملاوی مرگ بوتن پر اخبر نیت ملاوی فیذا جا آجلهم نو کار کله چې راشي نیټه دا وي لا یستاخرون ساعه نه به شي وروستو کېدی یو ساعت ولا یستقدمون او نه به مخکې کېدی شي یا بني آدم ای بچو د آدم اما یاتینکم رسل منکم کراشي تاسو ته پیغمبران ستاسو نه يقصون عليكم آياتي بياني بتاسو تايتنا زمان دا خبر الله سبحانه وتعالى دي انسانانو تا دا پیدایش پاولا کی کرده و دي طول انسانانو تا دا خبر شویده چه اے دا آدم بچو پیغمبران با درزی استاسو نا اوی بتاسو تا بياني آياتنا زمان فمن اتقا و اصلاح بسوك جدا لان ويريدو عمل نيكوكو فلا خوف عليهم ننبيس يا ربا غيباني ولا هم يحزنون او نبا غيغم جنكي الله يبقى منكم شمارك والذين كذبوا بآياتنا او كسان دروغ جنكني آياتنا زمنكا واستكبروا عنا أولي كيدا غينا أولئك أصحاب النار نداك سانور والدي هم فيها خالدون ضيب باغيك أمي شيء فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا بسوک دے لوی ظالم داغ چانا چی جوڑی پا اللہ باندی دروغ او کذب بی آیاتی یا دروغ جنگڑی آیتنا دا اللہ اولائک ینالوهم نصیبهم من الكتاب دا کسان رسیگی با دوی تیسا دا دوی دا لکلشوینا لکلشوی اسی شے دے رزق عمر الله وی دا کم کسان چې په ما دروغ جوړی یا زما آیتونو ته دروغ جن وی نو د یو وخت پورې خو به ژوند تیری ځکه چې حدیث کې رضی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې یو انسان د هغه وخت پورې د دنیا نه نشي تللی چې سو پورې هغه رزق نه ختم کړی کم چې د په نصیب کې لیکلی شي دا رزق به لازم ختمی اولئک ینالهم نصیبهم من الکتاب نو کم په تقدیر کې چې دوی کم عمر دی پا تقدیر کی جکم رزق دے اغب لازم دوی ترسی گی حتی اذا جاتهم رسولنا یتوفونهم تردی چکل راشی دوی تا ملائک زمنگا ملکی دوی لرا قالو ویب دوی تا اینما کنتم تدعون من دون اللہ چرت دی آغا چی تاسو برا بلل سوا دلانا زن کدن با وقت که بوتو ہوئی چی شو بابا گن او چی شو بوتان او چی شو پلانے و علانے چی تاسو دلاللہ سر شرک کرنے ہو او اغم امرا بلو قالو ویب دوی
ضلوا عنا ورك شويدي زمننا وشهدوا على أنفسهم أو قوايبو كي بخبلوا زانونو أنهم كانوا كافرين يقينا ديو كافران. حديث كراجي رسول صلى الله عليه وسلم إذا قامت بورز بدل الله لطرفنا أوازو شي چه هر سڑه دي پخپل پخپل معبود پسی لارش عیسائیان با پس صلیب پسی روان شي بوتان والا با بوتان پسی روان شي یهودیان با پخپل معبود پسی روان شي طول بختم شي موحدین مسلمانان به پاتش او ته بولی چې تاسو وی موږ خدای الله بندگی کوله موږ دغه په انتظار کې ولاړ یو بیا به الله سبحانه وتعالی راشي راښکاره به شي نو دغه موحدین په هغه سخته ورځ به انتظار کوي د خپل رب یو چې موږ خو ژوند ټول د هغه دپاره تیر کړی او موږ د هغه سره چې د شرک نه کړی موږ هغه ته ولاړ یو صلیب والا صلیب سره لاړو صلیب پوش او غوی پوش د جهنم نه به بچ کی بوتانو والا بوتانو سره شو قبرونو والا قبرونو سره شو باباګانو والا د باباګانو سره شو او وهابیان د وهاب سره شو ها وهاب د الله نوم دی د خلکو موږ مشور کړی د وهابیان د بده ما تفسیر ذکر کړی په کوم صورت کې سوره ال عمران کې قلت ما تفسير ذكرك الله ولا با الله ولا سرش الله ولا بد الله سرش الله اذا غني مت من تم نسيبك نتي دي الله تودري كي تسو چوكي دلله په انتظار کې والله راش نو ده هر څه خو به دلله په اختیار کې دي کنه هر څه خو دغه سره دي بچي به څه ورکی دی لور کوي او دغه نور چې دی خپل معبودان سره لاړو سبول ورکی هغه هیڅ دغه سره نشته نو کله چې دوی تر ځل کدن په وخت کې ویلی شو ها چی جو کسان جو زمون نور کشي او په ځان به خپل گواہی ورکی چې منګ سیو منګ کافرانو هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.